شي دي عوامو دابا څه سويم بیا کله په دغه ویډیو ما چې کوم دلته ټول خلک وسو دغه چې کوم او سو دا دغه چې کوم دروغ ویلي واغ نه کړه خبره خبره دروغ دی ویلي زبتا منصور صاحب د ټول ناول خطاب کې دا دروغ چې دا سره ما نه پیژنه دوه صبر دمونه نه کول سورج باس کو دا خبره نه دغه یو خبره څنګه خبره کړو تبره چې دی د بیماران ماته وای سو کو د بیماران ماته شکایت کوي دغه نشته نشته منصور صاحب ته خبر دخم نه ورا ته جنگ جوړې کړه خبره جنگ کوي لکه نه بس ما خبره ته خلک نه خو دې شته کې وخت نه خبره بس پای نه وکړ عمران پاس بارو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا محال پیخور اصحاب بابا کے موجود ما ننانے پروگرام زما پہاغ ملگری دے کم چما سر دے جہاد کی شریکو خبر شما ومم قتل چاغ ہم دا دم یو اٹائی کو لاؤکڑے دا راغل ما دا چاپی شکل نہ ورکوم زکا جزما ور سرور ولی تیر شوی دا یو دعوت ورکوما رازے زمنگ سرو سے السلام علیکم بخیر بخیر تم مبارک ہے لگے سنگ خیر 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 بخیر السلام علیکم مانا تسنگ ہے خیر ٹھیک ٹھاک خیر سلام شکر دل اپ ٹھیک ٹھاک خیر آز ہم دم درود کاروبار شروع خلق بمتے منے کہ بولو بخبلا اصلیت دسی دا ہر یو انسان بس بخبلا باندے دان تم بخیر بخیر ابھی سیف سنگی ٹھیک ٹھا قاری سیف شتے قاضی رازا ہم السلام علیکم قاری صاحب سنگ منصور صاحب سنگ خی ٹھیک ٹھاک لرشا لا سوال سنگ خی ٹھیک ٹھاک خیر شکر ٹھیک ٹھاک بسم اللہ نا تاسو دی خو کې نه نه کې کې نه کې نه کې کې نه کې نه خیر بوش کې نه مونږ سنگ خی الله فضل در هم کړل خیر دې منصور صاحب ٹیم ہم نا وقت کے نہیں جاتا ٹیم ہم نا وقت دے او گیلا میں در نڈی رساخت دا گیلا میں دا دا منصور سے ماوتا چی کم جہاد کو نو ماوتا دا دیشی خلاف ہو دا دم درود خلاف نو تا دی اٹو خلاف ہو چی دلتا خلق رازی او دا خلق تا کم وسوسی ورا چی کم شرک پروموٹ کی گی زما استا میشن دغه ما تا به یوزے گرزی دلو یوزے زما استا ډیر ضروری پاتې شوی دا بیا په سوشل میډیا سره د مخ کستا سو پروگرام مانو کدل خلکو راولې گو ماو کتو ډیر سخه خفش چې منصور سے هم د دم اٹای کلا وکړه نن راغله ما جنگ در سره نو کوم دغه زما استا ضروری پاتې شوی دا بالکل خو واړه ما چې دا اٹای ختمه کی او ان شاء الله زما امید ده چې ته به داسې مان لیږي اول خو زه تاسو ته خوش آمدید ویم ته زما ځای لرالی الله م خوشحاله کا خو په دې کې شاید به یو څو خبرې شته دی یو خو د ټولو نه اول خبره دا ده چې زه د دم درود داسې د وسته نه کوم که نه دا خو تا ته خپله ښه بده ده لکه دا خو تاسو ته هم بده ده تاسو سره چې زه هم به د دم درود کوو کوم هم که نه مې کوو تاسو چې ما را وغوښتلی دغه ته درگئی تھا خیل مو دے ماں کور لے علاج کیوں لگ جاؤں ماں خیل دے الگ کیا کہ بتا سو بولے ویڈیو موکھ ڈالا لیکن مقصد میں صرف دا دے جز دا دم درود دا اس نہ کو ماں دا سے دپو خوانا کم ہو لیکن دا کم کار چ اس ماں شروع ہو دس مجبور ہوں ماں مجبور ہوں ماں سب مجبوری دے منصور سے مجبوری زما اصل کی دادا چھ زما دا ڈیر خلق سر تعلق دے الحمد للہ جی. پاکستان کی میں ڈیر زیاد خدمت کرے الحمد للہ نور بے ہم کوما ہو لیکن مجبوری دعوا چی خل کو تنگ علما قاری صاحب چرت درشو کم زے کے ستاسو زے دے چرت درشو کم زے کے ستاسو زے دے دے دو وجہ ما دا دا سیدھا تا جی وٹھے نہ دا نو لزے دا نوم ور کم دا نوم پمام ڈیر بد لگی
لکه څنګه چې تا وی چې مونږ د دې شیزونو خلاف وو زه اوس د دې کارونو خلاف یم. یو سړی دوکانداری کولاو کې مسلمانانو ته پکې نقصان ورکوي، مسلمانانو عقیدې پکې خرابوي. زما دا کار تا ته ښه پته چې دا د قرآن او د حدیث مطابق دی. لکه تا ته ما مخکې یو ځای کې ویلو چې لکه یو کس اعتراض کوو چې شاید دمونه نه مني، خیال دی نو هغه له ما دا جواب ورکړی وو چې شاید دمونه مني خو دا دوکانداری نه مني. منصور صاحب، ما او تا به یو ځای ګرځېدلو، یو ځای به هم دغه جهاد کولو. زمونږ مقصد دا و چې دا خلک شرک خوري، دا خلک دروغ وایي، تاسو ته وهمونه در اچوي. د معدې یا د ذهني چې کوم مریضان دي، اکثر زیات مریضان هغه دي ورته پتا جادو دی او دا جنات په جادو کې بند دي. دغه وهمونه وسوسې به خلکو ته ور اچولې او دغه خلاف ما او تا ما چې کله جنگ شروع کو بیا تا را به توکه چې زم در سره په دې جهاد کې شریک ما راځه یا بسم الله. دغه کوم څومره محنت چې ما تا کړی دی نو هغې باندې تا اوبه توی کړې چې تا کله دلته اټۍ کولا وکړله. ځکه زه ډېر خپه شوم چې ستا پروګرام ما وکتلو، څنګه چې هغه هلک راغلی و پروګرام مې وکړو چې یاره چاپاو ما ته چې ملګرو کله راولېږله نو زه ډېر زیات خفه شوم. یقین وکړه زما په اړه کې رالو چې دا مایک شاهد خانه کې ده، دا کیمره کې ده، تا چې څه کول نو هغه خو نه ختمیږي. ستا خپل ملګري نن په پېښور کې یو اټۍ کولا وکړه د دم درود، دی زه ډېر زیات خپه کړم. دغه ستا خفګان په دې باره کې حق دی. لکه مقصد د اټۍ کولاول ته خو ما وایي چې دا زما مجبوري وه. مقصد لکه دا ستا څنګه مجبوري وه منصور صاحب؟ لکه هغه ماته ته وایي چې مقصد زه د عوامو د لاسه د لرو لرو علاقو نه خلکو رابطې کولې، او دا خاص کر د دې علاقې خلک چې کوم دی که نه زما خپل، دا یو دوکان نه دی او نه چې کوم دی یو استانه ده او نه چې کوم دی هغه پیران میران چې ځان له جوړې دا غزې نه دی. الحمدلله دا ما صرف د خدمت دپاره کوم چې د دې علاقې، ځکه چې زه به بار بتلم او دلته چې کوم دی د دې زما د خپل علاقې خلکو خدمت نه کېده. دلته اکثر هغه خلک راځي تر دې پورې چې ما اکثر خلکو به زما سره رابطې کړي چې قاري صاحب مونږ درځو خو ما چا ته اوسه پورې نه دی چې دلته راشي. که ستاسو دا خوښي چې مقصد تاسو په دې باندې منصور صاحب یو منټ ګوره، دغه نورو خلکو به دم درود کوو شرک پہ خورو، زه په دې حیران یم چې تا د جناتو هسپتال کولو کو دلته ولا اپریشن کې. نه نه دا د اپریشن خبر دا خبره ستا صحیح ده، دا هسپتال خو نه دی که نه جنات هسپتال. تاسو نامه منصور صاحب ورکړی د جنات هسپتال، نو زه په دې سوچ کې وم چې د منصور صاحب کېدای شي دا موږ چې څومره ځغلولي دي نه هغه پیریان در ترلاسه کړي وو، اوس دې والا اپریشن کې کېدای شي سبا بل مالې وراشي ما سره ګرځي اور پسې لیبارټري کولو کې. نو زما یقین وکا کرکه پیدا شوه د خپل مایک نه پړه کې چې زه کوم مقصد د پار روان شوم، کوم جنگ چې ما کو نن زما خپل مرګري اټۍ کولاو کړو هغه د جناتو هسپتال په نوم. نو دې اټۍ کې اوس پر ما دوکانداری کړې نه ده، اول خو زه تا ته دا وایم اوس هم زه د بندو نه رالم، اوس هم زه د بندو نه دا تاسو به ستاسو یاد تقریبا یو لس منټه مخکې به راغلی یم ایله کښېنه زمین دا اوس سامان مامان هم دلته پروت دی، اوس رالم د بندو نه زه نه یم ناست په دې خپل ځای باندې. صحیح ده، خو تا ته زه دا وایم چې ته په کومه خبره خوشحالېږې؟ ستا مقصد اوس څه شی دی په دې مې پوهېږه منصور صاحب. زما ستا مقصد چې د الله رضا وه، نه تا له چا پیسې درکړي، خپلې دې لګولي، ما خپلې لګولي، ما تا به دغه جهاد کوو، دغه د شرک اډې ختمول زما اوستا وو. ما به تا ته منصوره سختې به راځي په کمنټ کې به کنزلې کېږي، دې ته به نه ګورې، چا ته به د ځان صفیانې نه کوو. موږ چې کوم جنگ کوو د الله د رضا د پاره کوو، موږ دعوت چلو چې شرک مه پروموټ کوئ، شرک مه کوئ، دا خلک شرک کوي، الله پیژني، د الله رسول پیژني، په قران یقین ساتي، سم چې کوي الله کې زما استاد غي یو مشن. بالکل عمده و، بالکل زه په دې خوشاله یم زه چې زه نن په خپل لاس تا دې اټۍ ته تاله واچوم ته دا اټۍ ختم کړي. بالکل مې خوښه ده، بالکل مې خوښه ده، خو لیکن یو خبره ده کې بل هم شته ده. لکه اکثر خلک دا اعتراض کوي چې د قاري صاحب د دمونه اوس شروع کړو کنه، لکه تاسو یو خبره کړې وه په دې باندې زه تاسو نه سخت ګیله من یم، او تاسو به زما ملګرتیا کوئ او مقصد زما او ستا په یو ځای باندې وخت تېر شوی، نو امید ساتم چې تاسو میډیا والا ته ووایئ چې دغه ویډیو ډیلیټ کړي. تاسو یو خبره کړې وه چې دی زما سره وګرځېده، د هغې نه بعد یې خوند واخیسته د پیسو، خیال دی د خلکو یې ولیدل، خلک یې ولیدل چې راته خو ډېره ښه خو ډېره ښه دوکانداري ده، ښه روپۍ. زما حقیقت کې زړه داسې راغلی، ګوره ته چې ما سره ګرځېدې په یو جهاد کې ګرځېدې، تا چې کله دا کولو کو استاد مخ سمرا پوره اپریشی مونږ ته څنګه
کله به چې موږ چاپو والل او د هغې نه بعد به چې ویډیو ما اپلوډ کوی نو ما لکې وی چې منصور صاحب دغه طرف ته سوچ لاړو چې په دې کې او حقیقت کې په دې کې پیسې ډېرې دي منصور صاحب په دې کې پیسې ډېرې دي زما حقیقت دغه زما پیسې زما د پاره نه دي وره دا واوره ما چې دغه خبره کړې ده زما ګمان هم ده چې منصور صاحب وګرځېدو وی کتل چې دیشي کې پیسہ ډېره ده نه اټۍ کولا وکړه به د سوچ دغه ده ما په دې نیت کړې ده خبره بالکل مې کړې ځکه چې ویډیو تیاره پرته ده چلی گی پر سکرین بالکل خو منصور صاحب زه دل راغلم زه تا سره جنگ نه کوم د ما سره وری پاتې شوی زه ستا سری سم نه کوم خو زه په دې خوشاله یم ما چې کوم جهاد ما تا کولو دا هغه مهنت ځای کیږي دا ارمان بس تا پورا شي خو لیکن به دې کې یو خبره بل هم ده چې دا زه چې ما کولاو کو دا خو دې خلقو خلاف ما کولاو کو چې دا خلق د خلقو عقیده خرابای د خلقو ذهنونه خرابای راشه ته د مسلمانانو د خدمت لپاره داسې یو ځای کولاو کو چې دا غيو فائدہ پکې وشي او نقصان نه چې ذهنونه هم بچي عقیده هم بچي خلق په شرک کې اخته نشي ځکه چې دا کار ما مخکې نه کوو دا دم درود ما مخکې نه کوو خو اوس چې کوم دی ما د دې خلکو پته ولګېدله چې خلک د خلکو ذهنونه خرابوي د خلکو عقیدې خرابوي نو دغه خلاف د دغه خلکو خلاف دا کار ما شروع کړی دی لکه ځکه مې داسې رنګ ورکړ د میډیا کنه مخکې خو ما پټ کوو تا ته پته ده زه تا چې په اول ورځ ما سره رابطه وکړه زه به کوټه کې وم که نه وم هم دغه دم درود د پاره تللی وم صحیح ده لکه زما څلور کاله وشو چې دا کار ما شروع کړی دی ما د دغه خلکو خلاف دا کار شروع کړی دی او که دا خدمت زه دلته نه کوم نو کوم به زه که تاسو په دې خوشحاله کې چېره دا ځای بند کړي بالکل د اوس نه د طالب تاسو له درکم اوسې ورته واچوئ هغه خبره بېله ده که ته دا ځای کولاو جاري ساتې نو زه به دا خپل مایک کېدم زه نه کوم نور زه کې نه کوم چې ما ته په سترګو کې پیغور دی چې ستا خپل ملګري اټۍ کولاو کړله پریا ټي وي خپل د دین دغه مشن خپل ملګری مشهور ځکه زه پرې بدنامېږم منصور صاحب سپا خبرو کوم دا خبره زه دغه شي خلاف پروت یم صحیح شولا د دې نه ښه دا ده چې زه په خپل لاس که ته خفه کېږې نو ستا دې اټۍ ته تالا چو که تا باندې د میاشتې کړي تا ورکړي زما ورور زه د جبه درکوم هغه تاوان در سره زه ډکوم خو دا اټۍ ختمه کړه نه دا خو زما خپل کلی دا زما علاقه ده الحمدلله دلته کې به یو مسلمان د تکلیف هر وخت راتلی شي زما خواله راتلی شي ما ته رنګ کولی شي خو دا کم د اټۍ شکل چې دی دا به زما ختم ان شاء الله دا به ختم وي ان شاء الله دا به لکه دا به نه جلد ما ته رش سازي او خلک راغلي او ولاړي دغه شي زه خلاف یم په دې باندې زه په خلکو پسې ویډیوګانې جوړوم چې دا خلک ستاسو ایمانونو ته هم نقصان دی ستاسو پیسو ته هم نقصان دی وختونه هم دلته خرابوي خو لیکن یو ګیله زما ستا نشته دی دا ملګری چې کوم دی دا خو یې نه کنه دا چې موږ خواته ناستې دی ده چې پرون ما پسې کومه ویډیو کړې ده نو ته څه وایې چې دا صحیح وه منصور صاحب حقیقت ته ووایه کنه زما موبایل د پرون نه خراب دی دا والا ثبوت رنګ پہ راشي په سکرین څه نه ښکاري ما د پرون نه میډیا نه ده ټچ کړي پرون غرمې نه پس دا خراب شوی ما ویډیو نه ده کتلې تا ویډیو کړې مرا بالکل مې کړې سباره کې دې کړې دی یو ویډیو کړې وا ملکه اثر لک چکم دی پلین سر راغلو لکه ما ویډیو کته کنه چار چا کتلې دا اټول دا ویل چې دا پلین سر دی کمنټ کوم ټول چې پلین سر دی کنه نو دا دې د مخکې د ماته یو وایس کړو هغه وایس ما په ویډیو کې چلاولې دي سو وایس کړو چې تاسو چاپی وهي هغه وایس خلکو ورته تاسو چاپی وهي تراشه په ما مې چاپو وه ها بیا تا ویډیو له سرنګ ورکړې ما هم دا رنګ ولور کو ویډیو مې دا رنګ جوړ کړل چې لول مې پکې دا چاپو واچول چې دا ټول پلین سر شي وغه ګډ کولو شي وغه کرسی نه کوي کنه به هم پکې دا وایس ولا کولو به مې چې دا سره پلینینګ سره شي وي او مې دا راغلې پی سي اغستې دي هغه لک مې یادول پی سي ورکړې دي پلین سره دا رنګ ویډیو جوړ کړو پکې ما سړي دی ویلي په دې کې ټول هغه خبره دا و کنه اصل کې چې لکه اول خود دا خبره کړې و چې مقصد دا د ته کوم میسج ما کړو کنه دا ما د غپ لګاو په واتس اپ نو هم ملګرتیا ده ما د غپ لګاو په واتس اپ باندې نو ته ما په غپ کې دوی چیرې زما په پیج باندې ویوز ناراضي نو ما ورته په غپ کې ویل میسج ما سره وسمشته ده ما ورته په غپ کې ویلې مل بالکل راشه پیج باندې مری ویو راځي په ما باندې چاپو واغې کې ما خندلې هم دي دا خبره زمونږ د غپ شپ وسې ده تا خبره په غپ کې کړې کنه نو دا ویل چې دما تل زمو په پیج باندې ویوز نه راځي دا درته باندې ویلې صحیح ده ما زه پروت مې سولې کوله کوله بس ته عمران زما زما زه راغلې عمران زما زما زه راغلې زما خبر ته وکړه دا قاری صاحب غلش یو منټ قاری صاحب غلش او که خیر سید دو ماته په غب کې ویلې ملک اسر ولې راغلو پلانینګ سره ده نو هغه دا خبره نه چولې وکړه منصور یو خبره زه تا ده بله منصور صاحب دا خبره نه چولې ما خبره واره زما خبره واره هغه مون په ویډیو کې ویلې چې مقصد دا مونږ منصور صاحب دا خبره نه چولې ګور زه د دنیا ذمہوار نه سو کو په پلانینګ کې سو کو په هر څه کې هغه دا غي ایمان زما ایمان سره
دنیا دی اومنی یا دی ونه منی زما رب ته معلومه ده چې زه څنګه داخله خلق ته خوده خلق سره او دا د الله تعالی لپاره کار کوشش به زما جاری ده کوم ان شاء الله تبا ویډیو ډیلیټ کړم سید ان شاء الله چې دې دا زه بند کی دا ټی بند کی یو ډیلیټ کوم زما مقصد دا غره زما مقصد دا نه دی چې دا مطلب بدنا نه ټی تبا ول ز تعالی چو ما په دې بیا چو ما چې دا اور نورې پاتې شوی عمران باید خبره داوا چې تا ما ته رنګ کړو چې قاری سیف منصور سیف ګور نه نه خبره به صفا کو رښتینی ولی بس پرې نه داسه صفا کو چې خبره صفا نشي د عوامو د بس سویم بیا قاری سیف په دغه ویډیو ما چې کم دلته ټول خلک وسو دا چې کم وسو دا تا چې کم دروغ ویلی واغ نه کنه خبره خبره دروغ دی ویلی زبتا دا منصور سیف د ټول ناول خطاب کې دا دروغ چې دا سره مان نه پیژنه دا وسو پر دمونه نه کول سوره چې باس کو دا خبره خبره څنګه خبره کړه وا تبره چې دی د بیماران ماته وای سو کو د بیماران ماته شکایت کوي دغه نشته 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 منصور سیف ته خبر تخم کنه ورا ته جنگ جوړې کړه خبره جنگ نه کوي لکه نه نه بس ما خبره ته خلک نه خدای شته کې وکړم خبره بس پای نه وکړ عمران پاس بارو جا نه نه پاس نه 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 دې مناسته سبا څنګه ورا دا خبره ورا دا ختم شو کنه ویډیو ډیلیټ کوي کنه ویډیو خو ډیلیټ کی خدا دروغ چې کوم ویلې بالکل تاسو دوه ما سره وی کنه تاسو دوه نه زما پی غواړم تا لنجه خر نه ګور ما سره خو لیکن یو من اے د د پزستان ما ورور تاسو ټول زما ورونه ز جنگ نه خو خون کنه منصور شه ما کو کنه والله دې شتر صفای کو صفای نه کو صفای خلک پونو کې نه کی درونو منس کې صفای نه ګور دا یو کور درو وی دا ثبوت دی منصور شه ګور ما دا ګور تلګ غل شکانات تلګ غل شزا ما ته ما سره په دې ټیم کې زما ستار ورور یو دا ما سره په دې ټیم کې صحیح شو دغه اسسټنټ ما سره دی دغه کیمرامین ما سره دا ټیم ما جوړ کړي صحیح شو دي کې خفغان راځي دي کې بار سره راځي لیکن میډیا ته خو به نه شو کو کنه خټ شو شو غلطي دا استان هم زما په غواړم استان هم زواړم ګوره د دا سبا ته به سم دا دروغ وي شاید دا ورا ورا دا سبا ته به سم دروغ ختم شو منصور صاحب وای چې ته ما په سی ویډیو وکړل دي باره کې سوي ته ما ویډیو کړی دا مطلب سیمه ویډیو کړی دا غر سم لګولې دي چې دی اوس د خپل د اټی دا مطلب دا زه بندي کنه زه به ویډیو ډیلیټ کوم معذرت کوم معذرت کوم بالکل کوم چې دا ویډیو سره دا زه بندي بالکل کوم ا زما استاد روري پاتې شوی او روري به ان شاء الله ځکه ما او تا چې دا کم جنگ کړی د معاشره د اصلاح لپاره نو ما او تا یو ځای ګرځېدلې تام خپل پیسې لګولې ما خپل پیسې لګولې چا موږ له کوم روپې نه دراکړې پدې کې موږ دکی وخلې دي پدې کې دمکیان راغلي دي روانیم دي بالکل الله دې ستا سره خو کی چې تا زما په خپل باندې غاړه کې خودله دا خبر دې غاړه کې غوستله بالکل لکه دا دم درود خو ماته تسوې جدا کته ماته وی که اوس ما سوق مړکم زدا دم درود نه برزګه زدا سبا دغه خلکو خلاف جنگي غما په دې ته هم جنگي غما او د دم په طریقه باندې باندې جنگي سبا د دم خلاف نه ما دا خو ماته پته ده شفاده دم درود شته خو زه د شرک خلاف یم بالکل کم دم کې چې شرکی الفاظ استعمال شي هغه شرک ته شرک الله نه معاف کوي زما استاد جنگ د دې خلکو سره او نا وخت کېږي زوبم بس تاسو هم ګوره زما خبره ته وکړه لکه چې د څنګه ویلې کنه چې مقصد د بس ما ویډیو جوړ کړو چې د دازې باندې به زه به ویډیو ډیلیټ کما هغه ویډیو خو ډیلیټ به له خبره شو سیدا خو د په دې ویډیو کې داسې الزامات لګولې دي چې دا غي زه د برداشت کول نه مروره منصور صاحب را لستا ټیم چې جوړو ما جوړ کړو تم ما سره وی دام ما سره د اسسټنټ ما سره د کیمرا مې کار سره درو غوړي دا ډرایور ما سره دی دا یو کور دی په دې کې وخ افغان راځي ستا سره غو بزر اولم بالکل چې تم لګي او دیم لګي او دیم لګي او دیم لګي چې بیا زمام نه مانی نو دا خو حل نشي بس دا خو زمونږه مې شن لړ کوو د دنیا د دنیا سره مونږ جنگ کوو نو چې خپل کور کې جنگ پیدا شي دا به سو ختمي زګه خدا ته ما ویل کنه چې ګوره د دې سړی دا کار چې کم د خړې دی د حق دانه جوړ چې دا کار کړو او شو غنا او شو ابو ویډیو ډیلیټ کی تخپلا اٹای باندې زما پروگرام ختم نه باندې ورځ کوم ختم زور ته خپل لاس تعالی ورچوم قدرمنو دا منصور صاحب د ترالو لمن ټیمم نا وخت دی او په دغه خاطر را لما ډیرو خلکو ما ترنګونه کول ډیره کمنټ ما وکټلې چې تا
خپل مرګره مشوره او هغه د پاره دی لار سپاکړه. نو حقیقت کې منصور صاحب چې کله ما دغه جنگ شروع کو زه یوازې بیا منصور صاحب مال رااله چې په دې جهاد کې زستا سره ما هغه ټیم کې ته خبر وکړه چې منصور صاحب زما غریبی ده قریب خپل لګې روټۍ بخپل خوري په دې کې دزم کې دې شي پتا دې دې هر څه تیار هم زما سره بغرزیدو دغه جهاد مونږ کولو په دې کې ډېر سخت په مونږ راغلي په دې کې ډېر ستونزې راغلي په دې کې شپې مونږ کړي دي په پټ پارونو چې تلیو خو هغه مونږ د څه د پاره کړي مونږ د الله د رضا د پاره کړي په دې کې ما دې ته یو خبره کړو چې الزامات به لګي دنیا دا چاته خپل صفیان نه ورکه دا زما اوستا شرط زکه چې مونږ کم کار کو د الله د رضا د پاره کو او الله زمونږ د زړونو خبر دی د دنیا د پاره مونږ صفایان ضرورت مونږ ته نشته. منصور صاحب تر عالم ما دغه اٹی نه خبر شوم ډیر خفو ما زما لدو پر رب قسم ک منصور صاحب اٹی نه ختمي نو بیا به زه د خپل مایک او کیمرې اکدم زکه چې زه ناکام یم زما خپل مرګري اٹی کولاو کړ نو زه دنیا ته څنګه ورزم چې ته خپل اٹی ختمه کستا کار غلط دی. خوشاله شوم چې منصور صاحب وي چې ته پس خوشاله کی اغه وکا او منصور صاحب تعالی مال راکا چې زی ورته خپل لاس ویم او دا کار چې کوم شروع کړو او دا موږ مخکیم کوو د دې نه بعد به هم کوو ان شاء الله بیا به هم کوو ان شاء الله د خلکو ته به د خلکو د حقیقت خایو منصور صاحب ما ته دوه خبرې کړې وي ان شاء الله ما درته دوه خبرې کړې وي اوس هم درته کوم ما درته ویلو چې مرګ حق دی بالکل حق کفن کې شک دی بالکل ما درته ویلو کو پیر مړنه کې بیا به مرو انو خود به مرو نو چې مرو یار د چانه زما اوس ما ایمان دی زما اوس ما عقیده ده زه چې جنگ کوم دا معاشره کې چې کوم خلک ته دام زما ورونه دي دام زما میندې خويندې دي د حقیقت ذکر اورم په ځان سخت تیرون خپل جون می په خطرو کې چولې چې دی خلکو ته زه او خیم چې دا پراډیان دي دا دروغجن دي سره د ثبوت راځم بالکل او دغه جنگ به شروع وي ان شاء الله دا به خو دې ټیم کې سٹارټ هي ته تعالی چو زه چې بالکل راځي قدرمنو دا منصور صاحب چې کوم د جناتو هسپتال کولاو کړو دا هغه الله دې ورسره خو کی چې وی په خپل لاس ورته تعالی وخه او د نن نه پس دا اټی ختم شوله دا د منصور صاحب صحیح شو بالکل صحیح ده بس شاید بای داسې ده چې دم درود نه کوم انکار نه شو کولای دا خو به مونږ منو دم خو د قران حدیث نه دا غټ خدمت ته په اصل کې کدا زینبی مقصد دا زما کور دی خو صرف دا میشن چې کوم دی د کامیابولو لپاره ستا خبره ما ومنله د غزه چې کوم دی زما دغه نوم باندې ختم شي دلته په دنیا منصور صاحب ما چې کوم مهنت کړو تا مر سره کړو ستا چې کله زره دینه خبر شوم چې ناتو هسپتال نه کنه زه ډیر زیات خفو یقینو کما دا فیصله کړو پر رب قسم مای کوم منصور صاحب دا ختم نکو مطلب آغا سخودل دی جکم حق وی کاغا دم والا دی منگ پا دم منگ پا حق دم والا بانی ولی نورزو پا آغا صحیح بھی کرنا کورا دم دا قرآن حدیث نصابت دی دم منو منگ دا قرآن طول شفا شفا دا منگ ہر زی کی وائی کچا تا سختی پا مدارسو پا جماعتون کی غٹ غٹ علمان ناستی علماء دی اغیط ورزی دم پی کوئی کورا زا اکثر ما ته بتاتا وی کنه چې مونږ خلکو عقیده کمزور دي زمونږ چې ماشوم پیدا شي نو په غوږ کې اذان د پاره مونږ د جماعت نه امام راولو د نوم د پاره چې نوم ورته کېده او خپل نوم ورته کېده چې معنی خپل امام راولو علم راولو چې بیا زمونږ جنازي علم راولو خو چې کله د الله د عبادت نه لری او د دین نه لری مونږ گمراه یو زمون کارونه سمینه خوري من بیماری په من کې نو بیا موږ دغه مشرکانو په سیګر زو کوم خلک چې شرک کوي چاله چې منزلم نه ورزي ناغي نه من اوري رپا ک نامې په ځانې خو دي او کنه د پیر دغه مداریان دی په ځانې نامه د پیری خو دي بالکل نو من بیا اغي لزو بالکل نو په منګو په اندوانو په عقیده کې دومره فرق نشتا بالکل او منصور سیم نا وخت ده بس راځي من بمزو دغه کوم شاله چې مې سکو او بس به من الله ګران شي قدر منش زو او زو زو نه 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 زو منصور صاحب نه وخت